فیسبوکي دور دی تعلیم یې ځای ته ورسوو پرون چا مړي ته لیکلي چې مزې دې وکړې ډېر زبردست بیا ووایه فیسبوکي دور دی تعلیم یې ځای ته ورسوو پرون چا مړي ته لیکلي چې مزې دې وکړې زمونږ په وطن کې داسې حال دی کلیواله سا بنده که سا واله او 1500 راواله خانه څلور شعره درته نور هم ډالۍ چې مړه خوښ مې ستا رخسار دی لږ د خدای نه ویریږه مینه څه خو انتظار دی لږ د خدای نه ویریږه داسې بن په بن راتاو شوې خو غریب یم جانانه مزدورۍ لزمه سار دی لږ د خدای نه ویریږه داسې بن په بن راتاو شوې خو غریب یم جانانه مزدورۍ لزمه سار دی لږ د خدای نه ویریږه ما ته کور بچي نه هر دي ستا بنګړي وړل او راوړل دي زما کار دی ستا بګار دی لږ د خدای نه ویریږه ما ته کور بچی نه هر دی ستا بنګړي وړل او راوړل دي زما کار دی ستا بیګار دی لږ د خدای نه ویریږه تا د ښځې په سر پرېښول هغه دواړه جنتونه یو د مور د بل د پلار دی لږ د خدای نه ویریږه تالاشي راله زر واخله خو د مرګ او د ژوند سوال دی اسپتال ته ځم بیمار دی لږ د خدای نه ویریږه تالاشي راله زر واخله خو د مرګ او د ژوند سوال دی اسپتال ته ځم بیمار دی لږ د خدای نه ویریږه دا کنزل دی ولې وکړل دا په څه خبره ګرانه دا ټوپک خو له سرکار دی لږ د خدای نه ویریږه دا کنزل دی ولې وکړل دا په څه خبره ګرانه دا ټوپک خو د سرکار دی لږ د خدای نه ویریږه ستا ضمیر خو ستا د خولې دی مړه ستا خبره مني مړه ستا خو تابعدار دی لږ د خدای نه ویریږه او چې بې جانانه مازدیګر دی او پېښور دی یار زمانه مرور دی او پېښور دی توره شپه د یخ باران دی ستا دیدن دی دوه کسان یو څادر دی پېښور دی او په رڼا ورځ مې د لاسو نه راکاږي جانان څومره زورور دی پېښور دی ویلې چپ شه خبر نه یې تا به مړ کي دا مې لور ده دا مې سخر دی پېښور دی څو شعره نور هم چې څلور تکبیره مونځ راپسې وشي چې څلور تکبیره مونځ راپسې وشي د دې بعضې خلکو زړه به ښه شي کم انسان چې د انسان په ژوند کې راشي زړه نه نوځي که زر زله واده شي محبت په هله ومنم ضمیره چې یا مړ شمه او یا راپسې مړه شي محبت په هله ومنم ضمیره چې یا مړ شم او یا راپسې مړه شي او زما ډېرې خبرې به رښتیا شي وخت به راشي ښایست په د یو څو پیسو سودا شي وخت به راشي دا چا چې د پیسو دپاره پرېښی یم یارانو یوه ورځ به مې خپو ته په ژړا شي وخت به راشي چې کله مې دا جیب د قید اعظم بابا نه ډک شي ناشنا خلک په هم زما اشنا شي وخت به راشي او تکړه شه په مولا پسې یو څو کنځلې وکړه په کور کې به د خپل بچی مولا شي وخت به راشي تکړه شه په مولا پسې یو څو کنځلې وکړه په کور کې به د خپل بچی مولا شي وخت به راشي او د وخت پیرغونه دقسې د جبر قلار نه شي یو بل موسی به دلته را پیدا شي وخت به راشي او چې شپږ کلمې لس سورتونه راته ووایه نو بیا که مولا پسې خبرې کوي ملګری دی شپږ کلمې لس سورتونه راته ووایه نو بیا که مولا پسې خبرې کوي ملګری دی یم او لږ په ښکاره په تیزه مونځ د جنازې ووایه که په هر چا پسې خبرې کوي ملګری دی یم لږ په ښکاره په تیزه مونځ د جنازې ووایه بیا که هر چا پسې خبرې کوي ملګری دی یم او څوک په دې خوله ماته کي خوله دې په قلار ونیسه ته که په ما پسې خبرې کوي ملګری دی یم څوک په دې خوله ماته کي خوله دې په قلار ونیسه ته که په ما پسې خبرې کوي ملګری دی یم او د سحر مونځ په اهتمام باندې څو وخته وکړه د سحر مونځ په اهتمام باندې څو وخته وکړه که په دنیا پسې خبرې کوي ملګری دی یم او چې خوب مې لیدلی په خوبونو پسې اور بلیدو زما په ټولو ارمانونو پسې اور بلیدو مولا صاحبه چې له دغې خوب تعبیر بسو تنې پرتې وې په سرونو پسې اور بلیدو ستاسو په ښار خو یې لوګې قدرې درغلی نه دی یو پښتونخوا وه په کلونو پسې اور بلیدو د اختر ورځ وه او ژړا د هدیرې نه راتله څه په زړو زړو یادونو پسې اور بلیدو ضمیره څنګ یې لیونی نه کړې او مړ یې نه کړې چې ته ولاړ وې او په شعرونو پسې اور بلیدو زمونږ په وطن کې داسې حال دی کلیوالا سا بند کراوالا او سا بند کساوالا او 1500 راوالا چې د چا هلته کې کسان دي د چا دلته کې کسان دي د چا ستاسو ځان له شهیدان دي زمونږ ځان له شهیدان دي ستاسو ځان له شهیدان دي
زمونږ ځان له شهیدان دي د چا هلته کې کسان دي د چا دلته کې کسان دي د پښتون د ژوند قصه د بس جنګونه دي روان دي د چا هلته کې کسان دي د چا دلته کې کسان دي د چا هلته کې کسان دي د چا دلته کې کسان دي دا وختونه بلا ښه دي خدا خلق ظالمان دي د چا هلته کې کسان دي د چا دلته کې کسان دي او ته زما دا تندی وله زه به ستا دا تندی ولم بس پیتوی دي او مولیان دي د چا هلته کې کسان دي او د چا دلته کې کسان دي زه به ستا دا تندی ولم ته زما دا تندی وله بس پیتوی دي او مولیان دي د چا هلته کې کسان دي د چا دلته کې کسان دي بس خبره به یې وکړو کلمه به هم یې وکړو بس خبره به یې وکړو کلمه به هم یې وکړو ته پې هم الله اکبر وې زه پې هم الله اکبر ویم نو دا خلک کافران دي د چا هلته کې کسان دي د چا دلته کې کسان دي